الله أكبر الله أكبر. عبد الله ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يوزلي بلا روان قافلة ورسروا ندو عمر رضي الله تعالى عنه دا زويدا علمي شخصيته لشان الله وركره او انتهائي مختات انسان بلا روان دي دا عبد الله ابن عمر رضي الله تعالى عنهما یو کس باندې نظر پریوت الک توب زمانہ دا نو غالک تے آواز کو اے د پلان کی زویا اغنم د عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ذہن تے برابر رانا گئے بوجھ ور باندے روڑو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ما فرمائی مامی د پلار مختلی دلا پلار ته زما رورو غو سرات للا ماویل خدایا زر زر داس یو کار مانا صادر کا چې زما د پلار توجه زما نه واوړي بدګمانی په زبان دی ما تخ ګمان پیدا شي د غصې په زبان دی په ما باندې رحم پیدا شي د نفرت په زبان دی ما باندې محبت پیدا شي عبداللہ ابن عمر وی ما تلا سسن رات للو زدا سی پ منڈ باندے لاڑم ما دور کا تمان زد پار نیت اتڑ لو زما د پلار مندر خوخو زما پلار تب چی کلا صدم رسیدلا یا بصدم ارسیدلا یا ب تکلیف اور باندھ را گئی یا بس مسل پیدا شلا پلار بزما بل تم دمز حکم کولو خپل بے منز کولو زپمان زبان ادرے دلم کلاچ دور کا تم منزما خلاشو پلار مبارک میرا تواز اے بچی اراشا تا اغی ملگری تا پکم الفاظو باندھ آواز کرے دیں بچیا زر زر ور شاور تو آیا زد اغا چا بچے ما چ مکہ مکرمہ کی ور باندھ چا اعتماد نہ کولو زد اغا چا بچے ما چ پ معاشرہ کی د چام خخ نو زد داس انسان زوی ما چا ور سر قرض پر نہ کولو عبداللہ ابن عمر وی زپ منڈلاڑ وی چی کل روانے دلما اگا کسپ ما باندے پوش وی ما تا غاڑی تراغے ما تا وی اے عبداللہ ابن عمر کم پیغام چی تار اوڑلو پام کو پخل باندی دا الفاظ موایا بس ما اوری دل چی سونا وی گورے چف بازی ہوئی کر بس علی کا خبر ختم شو سونا وی گورے منگو تا سے پختانو کر عبداللہ ابن عمر وی زما بخل باندی لاس کی خودلو وی ناگا خان عمر فاروق را زما دزوی دخلی نی دا غلاس لری کللو اللہ اکبر زما دزوی دخلی نی لاس لری کان اے بچی زر زر کوا اے دگڑ بزویا زر زر وایا عبداللہ ابن عمر وی ما پلار تلی دلو د پلار دستر گنا می اخ کے روانے وے د پلار حکم دے زاغ تا ایم زد گڑ بزو ما زما پلار بگڑی سر ولے زما پلار سر بچا معاملات نکولو نن کا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ عمر دے نو دا برکت دے جناب محمد رسول اللہ دے غور تو یہ عمران یا امیر المؤمنین ما د امام الانبیاء نا خپل یوزل اورید لیدی او پلار مبارک میرا تروایت کړه دی چې هغه د نبی علیہ السلام نه دریز علی اورید لیدی چې عمر فاروق جنتی دی عمر فاروق جنتی دی ته داسې خبره کې تا غوړې لوی شان دی عمر رضی اللہ عنہ مبارک جنل
دا صحابی وی زبیا ورغلم یا امیر المؤمنین کم دسه خبر اوشوا و ما رب العالمین دا ارشاد بار بار را دیگی چاہتا غلط نم مالا غلط نم چاہتا مالا دا سم مسافرون واغوی رابطہ کرے وچی مولی سے وہ زمب دے معاشرہ کے وہ عجیب دستور دے خلق غلط نم اخلی نو پدے لگا اسلامی نظریہ بیان کا عزیزانو خنم با اخلو یو بلتا خراب نم ما اخلی پرشتی نکل کئی خنم با اخلو یو دویما خبر ادا دا چا قوم بنے ادو چدا پلان کے خیل لے دا پلان کے خیل ستا ہوئی داستا پا نظر کی دا عدد تچاو دا دا مشرکین مکہو مشرکین با دا خبر کولا دا پیغمبر خدا سر سوگ دی دا محمد ابن عبداللہ دا سی محبت سر آواز را گی جسنگ محبت سر رازی چدل دا رازی نو بیاخو با عاشقان سین راوڑی دان سر دا نبی علیہ الصلات والسلام نم مبارک سرا دا سی درود وائی چدہ حضور پاک علیہ الصلات والسلام دیدار پہ منگتا ملاوشی انشاءاللہ دا سی ماخ لئی منا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نم ذات اقدس با برکت زما دا خکولی پیغمبر پا ذات باندی ہر نبی درود ویلو باندی فخر کرے دا سی درود وائی ور باندی دا سی مکہ نہیں خواہ شیخ الاسلام حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ مبارک وی وی دے درود شریف برکت دادے وی او طالب العلم و مدرسہ کی اغلا داخل پا امتحان ملو نشوا دیوبند مدرسہ کی زمان دا کابر دا علماء ٹولے او ترتیب دے اغی سر دوی دا پرچور کی طالب سوالات حل کی یو طالب آغا غریب سوالات گڑ وڈ حل کرد چھو پرچائی پلی پرچی تے چھو اولی دل دا سید بل مرگری پرچی تے اولی دل نخطہ بیتی گڑ ورشو چھو دا زمال حسید دا ماسلی گلی چھو دا نازم تورکے بس ہوز غلے پرچی ترخ کیونی ولا او دا مدرسین بہر لارو چھو مدرسین بہر لارو مرگرو اتبیل لکا دا سوالی پرچی خودی ورکے چھو کم دی حل کردی وی نانا نا سگ ورکو لکلی میں بگی سری زمانگا دا دیوبن اکابر دا ټول عاشقان دی ګورې الحمدللہ زویم د اهل سنت والجماعه تاریخ تاسو وګورئ چې عاشق نه دی مؤمن پاتې شوی نه دی ګورې ټیک د ډیر داسې خلق را لاله زمانہ کې او تیریږي با دیوبندین ټول عاشقان دی دیوبندین ټول پیران دی دا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ خبر درکم ددی د استاد زوی دی ابو طلحہ رحمت اللہ تعالی علیہ داغی زوی دے طلحی نامدا مولانا طلحہ رحمت اللہ علیہ دا ما شمو دا خپل حالات ذکر کری وی زما شمو کم عمر میو وی کوسا کے ناسم دا کلی ما شمان دیرار لو ما ود جرازی ما شمان چ بیعت در سر وکم رازی بیعت کو ایمان اتے بن علماء دا او چ زانتا خوش آٹاری تھی وہ بندے نو پٹکے بسر نہ پٹکے نہ مجھے پٹکے بسر دم تو ادا برے لین دے ہم پالوا ماڑ کا پٹکے کو سنت جناب محمد الرسول اللہ دے ادا بدر سو پرشتو چے پٹکی والے وگا برے لین دے ہم بیڑا گھر کا بیڑا مغر کا شا دل کو سور زی بدبخت تا کہ من کو جمعہ کے ناز یو زیما یو را سر بل دا سی خدای زپل را سره ناز دی یو بل د ګورو او دا چې هغه ته د دیر نه او د رستم نه او د ملکن نه او د باجوړ نه او د دې نه خلق راځي نو راشه دا خبرو کې داخله خو یاد ساتي زمر ګورو ته هم وتعز من تشاء وتذل من تشاء رب چې چاته عزت ورګي د چا پلار هم نشي به عزت کوله او چې رب به عزت کوي د چا پلار عزت نشي در کوله ازما قیده ده نو ته وبندین مولانا طلحہ رحمت اللہ علیہ کسا کے ناسے و معشومان دو دری معشومان کے نولی یو توی لاس راگا معشوم نا لاس اونی ولو ورد توی ایرو روایا رضینا باللہ ربن و بالاسلام دینن و بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم
بیا ورته وی ایرورا اے زما مرګریا زړه تا ګورا او اسم ذات ویا الله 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 حسین احمد مدنی رحمت الله علیه وی ماته خنراکو چې د استاد بچې دی ناشته د دیوبند مدرسې نه راووتلو د بخاری شریف د درس نه بهر راووتلو د استاد بچی ناشته خورو کې ماشومان ورسره دي نیلا علم کړی دی طلحه رحمت الله علیه وی حسین احمد مدنی رحمت الله علیه ورته پوګه باندې لاس کې خودو ورته وی اے صاحب زادان داس کې وی زدی الکانو ته بیعت ورکوم دوی له د الله د ذکر درس ورکوم خلقوی پیرانو پکې د اوس نه را پیدا شو وی کتا دیوبندی نظریت مطالعه کړی وی زما دی پر رب لا یزال قسم وی دیوبندې ال دیوبندې وچ هغه یا بیعت کړی وی یا چا ته بیعت ورکړی دا دیوبندې وی چې دا نه دا دیوبندی نه ګوره دا به دیګ بندې دیګ بندې دا به دیګ پسې مړمړی دیوبندې حسین احمد مدنی وای فلحا سگه یره جی خلق له دی ماشومان له بیعت ورکوم یره جی ماتم بیعت راکا صاحب زاده سیف څنګه دی خوخه دا ولیم بیره می خوخه دا کینه چې بیعت تس حسین احمد مدنی شیخ العربی والعجم دا چې نن په بری صغیر کې کوم چرچد حدیث روانه ده دا د حسین احمد مدنی برکات دي دا د نصیر الدین غرغشتوی رحمت الله علیه برکات دي دا د شاه ولی الله رحمت الله علیه برکات دي آغا د طلحه چې د استاد زوی دی هغه ته کېناستو ورته وی بچیا صاحب زاده د استاد زویا کېناستم خور کې ورته پرلتو والو لوی شیخ الحدیث د استاد د زوی مخې ته ناستې د ماشومانو حلقه کې کېناستو ورته وی لاس والا بچیا بیعت کوما طلحه هم ماشوم دی د حسین احمد مدنی لاس یې نیولې دی حسین احمد مدنی ته وایي دین آباد ارمان زه پسې استغفار سلزلې وایا ارمان زه پسې تسبیحات فاطمی وایا هر مانز پسی سلزلی درو شریف وایا بیا ورته وی د دین آباد استاد چې کله کینی زړه ګورا او دا وای چې الله حسین احمد مدنی ویلاس زما د استاد زوی زما په زړه باندې پروت دی زما د زړه دنیا بدل شو عزیزانو مولانا طلحه رحمت الله له په ماشوم توب کې د لوی شخصیت پیر وګرځیدلو مدنی نه چا تپوس کو اے مدنی تا د چا نه بیعت کړی دی مدنی رحمت الله له سرګی ډکی ډکی شولی ما د مولانا طلحه دا مد برکات هم علینا بیعت کړی دی شاگردانو خاندل چې طلحه خو وړکه ماشوم دی ته شیخ الحدیثی څنګه داغې نه دی بیعت کړی وی د دې پلار نه ما علم ظاهری یاد کړی دی او د بچی نه راته الله علم باطنی را نصیب کړلو دیوبندین په غیږ د مور کې پیران دي سیبا یاد ساتئ تصوف دا یو داسې بهترین سیز دی چې دا بتا د غیبت نہ منی کئی دا بتا دروغ تا نہ پری دی دا بستا ظاہر او باطن دوارا پاک ساتی او چکل تا بیعت اونکی نبی چھ پو منبر باندے ناس دی چھ طبیعت نہ دیسو خرابی کی کافر باورتا وے چھ دا چازر دی معمولی طبیعت خرابی ورتا بے دا کافر دے دانن چھ دا کپر بازار گرم دے منگے پو مسلمانی دو نہ پویگو دوی سے وچھ منبر تا اوخی جی دا مولا کافر او دا مولا کافر منگو نا سوک چی دا کلمہ وی چی لا الہ الا اللہ محمد الرسول او رب فرمائی ولا تفرقو واعتصمو بحبل اللہ جميعا ولا تفرقو منگ دیو باندین ٹول احنافیو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ زمانگا امام دے
خود دریو ائمو احترام پزان بانی دمر واجب لازم گنو سمرچ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه کی اول لازم ایمان دے دا عقیدہ دا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه د وڑو کی معصوم نے بیعت کو دو خبر راغلی یو خبر ادا چه استاد د بچو احترام بساتے مولانا نصیر الدین غرغشتوی رحمه الله دا زمو استاد پدے لند علاقه کی یو شخصیت تیر شوی یو گل تیر شوی الله دې زمو علما ټول په صفت د سنت باندې خیسته کی قسم دې زمو علما چې ګور دې وبند تاریخ وګوري تاسو به چې مولوی سے موضوع یو طرف بل طرف تلاړي زما مقصد پدې کې د شیخ الاسلام قاری محمد طیب صاحب هغه وای چې عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما پلار ورته وای چې بچیا یاد ساته د الله په نیز باندې ټول تقوا د عمر چې راجم شي د دې برابر نه ده الله رب العالمین دا ټول تقوا د انسان دا ګوره د دې وی خبرې برابر نه ده چې ته په چا باندې غلط ګمانو کې نو عمر رضی اللہ عنہ جزوی لدا خبر او کڑا عبداللہ ابن عمر وی زما دی پر رب لا یزال قسم وی وی ما د مرگ پوری زک بیا لکی شیخ الاسلام لکلی وی چکل دی وفات کی دونو بی بی تے و خبر او کڑا ورد وی اے بی بی زما نور اعمال نشتا منز با مم کمزور ای علم با مم کمزور ای تقوی با مم کمزوری جہاد بم ام کمزور ہے خو اے زما بی بی تو گواہ اوسا ستا پا خواہوشا کی ناس خلق دی گواہوی چکل را تپلار دا آیات لو اس تلے دے یا ایوہ الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن نو اے زما بی بی زما دی پرب لا یزال قسم ہوئی چد دین بعد میں پچا باندی بدگمانی کرے ندا دین آباد میں د چا غیبت کرے نہ دیں دین آباد میں دروغ ویلی ندی دین آباد میں د بلد تجسس نزان سات لے دیں ولی اوزلی زما پلار عمر رضی اللہ تعالی عنہ د رعیت دور دیں حکومت دور دیں رعیت باندی بگر زیدلو شپا دروان دے ناگہانی رنا اولی دلا دا کور ورته داس کور خار شلو چې اپ کی بیمار پروت ہے یا ضرورت د پانا خبري غترانی عمر رضی اللہ تعالی عنہ وقتی خود لو زما پلار وقتی خود ز په سفر کې ور سره ایما ز په سفر کې ور سره ایما پلار می وقتی خود لو اغي اواز سر داس او ازرا غي چې د خزي اواز دي خندا پکراله د سړي اواز دي خندا پکراله کله خبري روش کله تیز شي عمر رضی الله تعالی عنہ فورا دیوال باندي سر اوچت کړلو چې دل تک منکر عمل لې چې کله په دیوال سر اوچت کړلو سړي او خامند کړه خزي بل خامند کړه اسیم داس لری ناسو خبرې کولې خو بس زر اخوا دی خوش هغه دیوال طرف ته راغې سړی چې په دیوال باندې دی وخت کې چې ویښ به وي هغه به عمر فاروق وي ناگهانه یې ورته آواز وکړو یا امیر المؤمنین موږ یو ګناه کوله تا نه درې ګناهونه اوشلو موږ یو ګناه کوله تا نه څه وشو درې په ایمان یې وای چې فوج در سره ای د دې علاقې سوچي به دا برداشت کړو سرمن به وباسي سرمن خو عمر اورېدل کول په اورېدو کې ډېر لوی کمال دی یو د هر چا خبرې مه اورئ د هر چا خبرې مه اورئ ما له سب ملګري راغله وای له سب ملګرو ویل چې مولوي صاحب چاندې له خلق نه پرېږدي مونږ چانده غواړو مونږ چاندې لرونو مونږ مدرسې خپل ضرورت قسم په خدای الله گوا دے دی دوران کې زم مدرسه د لنګر صرف د دوله کو نه بار قرض دی د لنګر پاتې دی تنهاګانو پیسې نشته
اوسم ور کولو والا ذات سوګ دے تاسو تنه هم چموله چاندار کی الله نه بغواړو کنه په شریک را سره د الله نه وګواړی د الله ورکړه به داسي وی دا اوس یو زنانا د کوم ځای نه را لېګلې والله اعلم اګه سونا دا اوس زنانا دومره ایمانی جذبه سره کدا ګوتمه دا خود الله په نس باندې دی قدر ډیر لوی دی تب مالا پدی سادر کے چاندس چاندرا کی زب اللہ نا او تیرا سرد اللہ نے پوری مشبک اگاڑا او بے دی اللہ تو اے چی اللہ پیسے در نہ گواڑو د مدرسی ضرورت نم در نہ گواڑو دارا تو پورا کا اللہ منگ نشو پورا کولے منگ خود خلے تا نوڑے نشوڑے منا منگ در رب خواہ کھانے منگ سے شیو نو دا بازی مرگری سوک چی سکی آقا بکی خو منگ تا دا حکومت تخوانا دا دے چی تاسی چاندی دا پارا زمان کاغذ سوک دروڑی بے چاندی اعلان تا پرے دائی اوز دا مدرسہ دا نو چکم مولی سے مدرسہ دا پارا چاندہ گواری او دا مدرسہ دا منگ آقا لدانا ہوشی دا چاندہ مگوارا خود حکومت نا دم رہو چھٹ کاغذ راوڑا خیر دے آقا با لکل اور باندی کڑی چاندہ گوارا چھت چاندہ گواری خدا دے کی دا ٹول خلق دا دولت در کی ٹول خپل عرصش در کی در دی کی زمان سے اتراز خونیشتا منگ لدی اللہ را کی چھ دربار لوئی دے اللہ دیر لوئی دے دا آقا نا بگوارو دا ست عرضی دی مفتی غلام الرحمن سے حفظہ اللہ زماد مسلم شریف استاذ دے جامعہ عثمانیہ محتمم سے شیخ الحدیث لوی شخصیت تے اگا مبارک یو زلی خبر گولا یو چا سر ناس تو چیزو منگ پا یو سخ پر ادارہ کی ضرورت تو تعمیر بیا کولو دا دا مخ کی وہ خبر دا و چا غیل دا او کروڑ روپی لگی گی نو یو علم سر خبر گولا و یقاو تا دا شرے چا او کروڑ خماو تا تا او کروڑ دی اللہ تا سشیر دا دمرا جامعہ زمانگا جوڑا کرا نزمنگا دا قیدہ دا چیز ورکولو والا ذات اللہ دے خان نور باقی زم بچام اعتراض نشتا سوچ چاندہ گواری کا عرص کی کار بے اخبلوی خود حکومت نبس چٹ راوڑی منگتا اکا ہر سوگوی چٹ نیز چاندہ دا چاندے اعلان زکا ما دا مدرسی اراکین دا خوانا دا پابندی دا چی مولی سے میرا بانی ہو کہ دا بازی خلق منگ تا نور مشکل جوڑائی زکا منگ سکار دے اگا سو چاندہ ورکی خودے چا چاہتا ورکی وردی کی پاگے مسکار نشتا خود حکومت دخوانا بچیٹ راوڑی زکا زمدلتا زہو محکوم محاکم نیمان دیا سو خبری ممبر باندی کو نور دا کار دا حکومتونو دے دا بچ سک چاہتا قانون بدا ہر سا خبری پارا با قانون وی اللہ جل جل ما تے عمر گری ویل مولی سے دا چاندہ دا کم زینہ رازی ما ویلی را واللہ کی مالم پتہ لگی چوکا دل دا غرزے دلی دا سمٹ الت پراتے دی دا پل دیو سا اللہ زر زر جوڑ کی انشاءاللہ خدا پاک مار بلن برابر کی سورہ زباد پا خدا دا چت برابر کی انشاءاللہ جوڑاولو والا اللہ دے پردی کورنا جوڑے سلیم آگا نے جوڑی گی دا بنا جوڑی گی اللہ بے جوڑے اے قسم پا خدا مار تا رزق ورکی فرعون تے ورکولو باچئی ورکڑا پل طالب لبا قرض نخلاسی دا دو خدای طالبان دی او اللہ پوش او قرضون اخلاص اولی پوش زمائی سے دی من بیا وریاد کو اللہ تا چی اللہ تا خو یاد دی ستا پا علم کی دی اللہ چا تا موت روا زکا چی دمرا پٹکی سر چا تا ولالو چی رجی منتا زکاة را کو دم مدرسی قرض دے تنخواہ پاتی دا او یو دولا کدل انگر پاتی دی نا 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 اللہ دا سی وقت راولی چی منگی نور مدرسو سر چاندو کو انشاءاللہ بہرحال دا اعتراض مونگ بانی سکھ مکوئی دا دا حکومتنونا دا دا خپلو تانونا دا ارسل چٹ راوڑی کہ لس اعلان گئی کو یو اعلان گئی مونگ دا اعتراض نشتا دے بدنامی دیم سکھنا نو بازی خلق زمان بدنامولو یو مولی سے براغلے ہو مولانا سے بہت مونگ چاندی اعلان کو مدرسہ کی دا از مونگا مدرسہ ہوئی جماعت دے اگی دا پارا چاندی اعلان کو مو دے ملدہ سل دے رو را چی زمان دا مدرسے دا خواہ دا پارم سے کمیٹی دا مرگری دی دا اگوی دا خوانا او دا حکومت دا خوانا اجازہ رو زمان اعتراض نشتا دے انشاءاللہ دعا بو تغوارو بہرحال دویم خبر دا کم عزیزانو دا پزین کے واچھ ہوئی چھے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ ہوئی زما پلار تا سڑے را اوچت شو سورتا ہوئی ما یو گناہ کری زما دا گناہ غم در سڑے خو عمر دری گناہ ہونا دے اکرل سڑے ڈیرو خیارو دا عمر رضی اللہ عنہ جذبہ و جلال خورتا معلوم اخو آغا سڑے دے چھے مسجد نبوی شریف کے ناس تو عبداللہ ابن ابی ابن سلول رادان نشو تول صحابہ ناس تھی حلقہ جوڑا دا دا علم حلقہ لگے دا لدا بس دا نیغ را روان دے سیبا دا غٹ غٹ قدمون لگے دا خر اخلی را روان دے دا سا غٹ غٹ قدمون اخلی دے بلد پاس بوگو بان عمر رضی اللہ عنہ سے اولی دل
چې دا خر خورا روان دی، دی خر مسمخه نیول پکار دی. یو خو نبی علیہ السلام ته قتل، بل خو هغه ته قتل، هغه ته سترګې واړولې چې په عمر مې سترګې اونه لګېږي. روغ غوندې عمر رضی الله عنہ د هغې دی مخې ته سې ورنږدې شو، داسې ورته وکړل، توره ورسره پرته وه، دا سوکې ورته وښودله. هلته ودرېږه، بس هغه چې بل قدم راغستلو به دیم را اوچت شو. نبی علیہ الصلات والسلام مبارک رنگ متغیر شو. عبداللہ ابن ابی ابن سلول الت ادرے گا مخ کی مرازا، مجلس تو صحابہ دی خراب کو، سرداری کو نین جناب محمد رسول اللہ، رنگ مبارک متغیر شو، حال بدل شو. عمر رضی اللہ عنہ الرزی دلو چی یا اللہ ما خود خود پارا دا منافق من کولو، زما دا محبوب مجلس خرابی دلو او وحی راغلا اسی نچی اللہ رب العالمین رٹلے نیمان، سرداری کونین میں عمر فاروق تو اے عمر پاسی گا ادری گا. عمر رضی اللہ عنہ ادری دلو ورتو اے عمر اللہ دربان دی ڈاریک سلام را اولی گلو. عمر رضی اللہ عنہ اجڑلو دیر زیتی اجڑل، خوچ کلم مجلس خلاش، عبداللہ ابن ابی ابن سلول منافق میں زر زر دی مجلس نو تلو، دیپ منڈا ور پسے ورا گئے ور توئی کنن دی پزان باندی مور جڑا ولے نند خمو قوا خو نندر نمو قط خلاص شوا بے د پارک کلا مور او خز پزان جڑے نو زما د معشوقی مجلس تا داسی بے راشا تالا پت اولگی گی. عمر خو آغا عمر دے پا دیوال ور تسڑے راغے لان دے، عمر برا ولار دے ور توئی امیر المؤمنین تادری نا فرمانی کڑی دی، اور توی وایا ویڑم بینا فرمانی دادا اللہ فرمائی لا تجسسو دا چا تجسس مکوی چا تا ادری گئی ما دا چا مجلس ما آٹے نوا رم بیدر ندا خطا و شلا زمان خبر دے آٹین کے کار دے سو. مر رضی اللہ عنہ بالکل یو گناہ دادا ور توی دوی ما گناہ دی داو اکڑا ان بعد الظن اسم بدگمانی دی را باندے اوکڑا دری ملو یا گناہ دی دا اوکڑا اللہ فرمائی چالا پا دا دیوالو نمو ورخی جی پا دروازہ باندی ور تراشی. عمر رضی اللہ عنہ ورتوی سلو رم در نئی رشوا سلو رم گناہ می دا کڑے دا اللہ فرمائی یا ایوہ الذین آمنو لا تدخلو بیوتا غیر بیوتکم حتی تستانسو و تسلمو، اللہ فرمائی دے چاکورتا ما داخلے گی بغیر نسلور گناہ رانا وشو اوز بس سکو. اگر ورتوی خبر آسان دا اے عمر یا امیر المؤمنین تمی بار چاہتا مخایا زبد دین آباد یو قسم گناہ نکو مزماتو بدا ورتوی تا خطوب اوی سلا زما بس حالوی زما گناہ خوپاتی شوا ورتوی امیر المؤمنین تا حاکم وقتی خوچ کلمات رسول اللہ دا مجلس نا یو خبر تا تا اوری دل راوڑی دا نبی علیہ السلام فرمائی چی حاکم وقت پچا باندے رحم کو اللہ رب العالمین ور باندے دخپل رحمت دروازی کلاو کی وی مالا بس کلک وعدہ را کی چی ما تب اللہ دا گناہ معاف کی او چی توبو اس طرح صحابو بے خدا سے خلق خونو توبہ دا کنا دا غم توبہ دا و انشاء اللہ لکل کاغذ بدا تھراوڑم کہ رب تے منظور وی اگا چ کلا وعدہ اکڑ بل اور سریہ دی جہاد تیار دا دا صحابی دا چ دا چانہ خطا شوی وا او خپل عمل باندے سر د دی چ مجلسو نہ زنا وا نہ لیکن خبر کول لیکن اگوی معمولی گناہ گناہ گن لدا زمون تے سر گناہ نہ ویو پر دی خو سر خبر من سو گناہ ہو نہ گن ہا اسلامی خور می دا اغم دے اسلامی خور خو شریعت تو اجازہ نہ ور کولا دا مسئلہ ور تو معلوم نہ وا اگے ول باس دین آباد بداس نہ کیگی قسم او خلو چہ زما پ جون کی ما تے یاد نشی چہ ما ضرور خزتم آواز کڑے چہ زما اورندار دا ما دم رضان ساتلو جہاد سیبا
سمودابات یو سریه تیار شو عمر رضی الله عنه اعلان کو صحابه تیار شي صحابه تیار شو دی پکې مخ کې نزان برابر کړو شپه تیر شو سار وخت راغه قافله روانه دلا سار وخت راغه عمر رضی الله تعالی عنہ ناس دیں کله بچ سریت للا عمر رضی اللہ عنہ مبارک بجلل یا اللہ زما مجاہدین کامیاب کا جڑائی کولا ناگہان ورتا گا کسر آگئے کاغذ و توڑان دیکھو ورتوی امیر المؤمنین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دا خط اخلا کله چاغي خط واغستو خط باندې لیکل شو اے عمر دا خط زما د خوانه دی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورکړی دی ورته وی عمر فاروق ته وایا چې الله رب العالمین دراتلو نه وړاندې ستاټول گناهونه معاف کړی دی دا والا دا خط والا بس دو خبر پکې راغلی عمر رضی اللہ عنہ د بلد اصلاح د پارا دا د وخت بادشاہ لازم پاغه باندې حق دی چې هغه د منکر مخاوني سي دا پاغه باندې لازم نه دا ګنا دا غنوا لیکن صحابه دومره مختار خلق دی چې معمولی هغه ته بدګمانی ویلا منګه او تاسو پر دې خراب نمونه اخلو غیبت کو پدی یو آیات کے دم میشتو میشتو تقریر پروتے بدگمانی کو منگو تاسے با پردے غلط نم غلط نہ استعمالو لچا قوم پورے با خاندان کو زس شایم منگو تاسے دا خور نہ پیدایو سل کالا اڑان دے نو سل کالا بعد با بیانے بس داس شے دے داس جون شو سل کالا اڑان دے نو دیکھ جو سمرہ ناسے سلو کالو بکیو سو گم نشتا د سل کال وړاندې چې او کس نه آدم کې پراته وو په اوبو کې وو په بوټو کې وو په غنمو کې وو په خاورو کې وو د سمندر او د کویانو په اوبو کې زموږ نطفې پرتې وې تقسیم شوې وې سل کال بعد به بیا نه وو د ځمکې د سر نه به هم نشان ختم شي سل کال بعد به دې زبان دې نور خلقی نو هغه عمل مه کوئ چې قیامت کې عمر رضی الله عنه فرمایي د نکیر د قبر نه د منکر د قبر نه بچ کون کے انسان در تے معلوم دے صحابہ و امیر المؤمنین نا وے اگا کس تے کہ پچا بد گمانی نہ کئی یو دے چا غیبت نہ کئی دعا او بل دا دے چا تجسس نہ کئی دا دری والا خبر من کشتا قبر نہ بزان سنگ بچ کو نو قبر نہ بم دے اللہ رب العالمین بچ کی تجسس نہ غیبت نہ بد گمانی نہ او دے غلط نمون اگستو نہ مودی اللہ او ساتھی رب العالمین دے ستا سے زمون دے ٹولو کامل ایمان نصیب او گرزی واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین درود شریف اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلی علیہ درود شریف شوق باندھی اللهم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید دا زمون یورور دے دا غوی والد سے بیمار دے اگے دے پالے دعا غختے دا سخ بیمار دے خود دعا بورتو غوڑ دے اللہ رب العالمین نا نور داسی بیماران دلتا ناسی مونگتا ٹولو تب دعا گانی غوارو بلا خبر دا درنو بار ملکننا مسافرنا غوی ام دا موبیل کڑے و دعا گانی غوختا غوی تم دعا غوارو کم مرگری دلتا راغلی جمعی منزلہ دلر زیان رازی دا چا بچی نشتا اللہ دے صالح بچی ورکی غوی لم دعا کو تاسی با مشترک ما تم دعا کو چا اللہ مکامل ایمان نصیب کی او ما تاسی تا خبر وکڑا نو اس دے اللہ پا دے خبر اول ما گناہگار تا عمل را نصیب کی اللہ دے منگ دے تجسس نا اساتی دعا رم بے داو کی خودے مدی بدگمانی نا اساتی درم دے اللہ منگ دے غیبت نا اساتی سلورم دے اللہ جل جلالہ منگ تا قدم پا قدم خپل رضا را نصیب کی دعا کی لا سن اوچت کی اللہ رب العالمین نا پمین یو خلوص سر وغاری یا اللہ یا رب یا رحم الراحمین اللہ راغلی ملمانا راغلی رونا اللہ پخپل و راتلو خوشحالہ کی رب کریمہ اللہ سمر بیماران دی پدی حاضر جمع کی اللہ دے تمام و روخ صحت نصیبو گرزے یا اللہ یا رحمان و یا رحیم یا رحم الراحمین سو قرزاری دی اللہ دے قرزون اخلاص کی دے چاہ بچنی اللہ صالح بچی ور نصیب کی اللہ ہی کریم خدا زمان دا جامعہ دار علم حقانی اکوڑا خٹک سمر دینی مدارس چی دی اللہ دے ٹولو مدارس و حفاظت و فرمائی اللہ اغا
اهل سنه والجماعه کوم حقيقي نظريه چې د الله زم په مدارسو کې الله راولي خدای مونږ په سنت د رسول الله مبارک خيسته کې الله سمره مسلمانانو دعاګانې غوختي الله بازرونو د میند د پاره دعاګانې غوختي خويند د پاره غوختي زنانه او د پاره یا الله د ټولو دعاګانې الله د خیر قبول او منزور کې یا رب یا ارحم الراحمین الله مونږ د هر قسمه محتاجونو او ساتي خدای ځان تم امیش محتاج ساته او د مخلوق د محتاجونو مو الله بچو ساته الله زمنګ دی مور زمنګ دی خور الله دی مؤمنه دی کم زنه بر علی گلی دا غتما یا الله د جنت د سرو زر لباسونه نصیب او ګرځي یا رب یا ارحم الراحمین مخک جمعه باندې مونږ د محب باندې نظر اغلی هغه قسم دې داغي جامع تاسو قتل وي په ایمانداری چې هغه جامو ته ما افسوس راغې لیکن اغي کور والا یو والد غوګونو خپل جمعه تور کړی وا یو دل ترا اولې گلا نو یا الله د دغه زنانو د دغه مردانو الله د دې عوام او خواص الله د ټولو په مال اولاد کې برکتونه واچي یا الله خدای د دې مدرسې سمره قرضونه دي الله تا ته علم دي خدای دا خو د ورځې تقریبا زمونږه کم از کم زمونږ د ورځې چې نه دا تقریبا 25,000 خرچا دا د ورځې برابرېږي یا الله دې کې بلونه دي د ګیسونو پیسې دي یا رب یا ارحم الراحمین تنخواګانې دي لنګر دی ورسره تعمیر روان دی یا الله مونږ هیڅ نه یو خدای دا که مونږ لدی تا ته هیڅ نه دی الله د غیبونه الله اسباب مهیا کی الله ہی کریما خدایا مونږه د چا په وعدو باندې نزو چې مونږ سره وعده کیږي الله زمونږ ستا په ذات عقیده دا زمونږ دا ایمان دی زمونږ دا عقیده دا الله چې ور کول والا ذات دی خدای د غیبونه زمونږ مشایخ قاسم نانوتوی رحمت الله علیه په دیوبند کې بچ کله مشکل راغې ناغي مبارک با طالبانو باندې ختم کو دعا به اوغخته نو مونږ په دې فقیرانو دعا غواړو یا الله خدای زمونږ د دې مدرسې ضرورت الله د غیبونه پوره کی الله د غیبونه پوره کی خدای زمونږ مال پکې قبول کی زمونږ اولاد پکې قبول کی زمونږ بچی پکې قبول کی زمونږ دوستان اراکین پکې قبول کی یا رب یا ارحم الراحمین د سمره مساجد چې ضرورت دي د مدارس ضرورت دي د حنقاو ضرورت دي د مجاهدینو ضرورت دي الله د ټولو خدای د خپل خزانو نه پوره کی الله کریم امت مسلمه کې اتفاق او اتحاد راولي دعا وکړو یو جماعت تل بار ملک تا او اغوی ته مشکل پیدا شوه اغوی ته پر دعا وغواړي چې الله جل جلاله دا اغوی دا مشکل رفع کی زکا اغوی هم درخواست کړو چې دعا وغواړي رونو څومره تشکیلونه شوي جماعتونه تل دي الله د خلقو د هدایت ته پارا خلقو د اصلاح ته پارا الله ټول جماعتونه د امت د اصلاح ته پارا وګرځي الله هی کریما د مجاهدینو تشکیلونه چې څومره زینو تشوي الله د ټولو نصرت فرمایي الله پاکستان افغانستان عراق شام کشمیر فلسطین الله سمر اسلامی ملکونه چې دی الله ټولو کې الله امن او امان راولي خدای د امن فضا په کې قائم کړي خدای زمنګ ضرورت د خپل خزانو نه پوره کړي الله مون غریبان فقیران او الله خدای زمنګ ملکونه بادشاهان اسلامی بادشاهان الله د يهود د غلامۍ نه خلاص کړي د يهود د محتاجو نه خلاص کړي الله چې مون دا غوینه قرضې غوړو خدای يهوديان او نسوارا زمنګ قرضاري کړي الله یا رب یا ارحم الراحمین خدای زمنګ اسلامی ملکونه د کافرانو د قرضونو خلاص کی الله یا الله زمنګ وزیران زمنګ حکما او مشران ټول دیندار کی الله ټول تهجد گزار کی الله ټول د قران حافظان کی الله الله هی کریمه بی دین طبقه ته هدایت نصیب کی رونو دعا وغواړي الله نم انسانیت ته الله هدایت نصیب کی ته خدای لوی جنت ته لوی جنت ته موږ سره درویش ابل سفر کی روانو الله رب العالمین دی جون کی برکت وا چنن راغله سودم رستم نا ناغه خبر وکړه و یارا سو کوئی دا سو عزت داسه دعا کوم چې یا الله کچاله هدایت نه ام ته هدایت ور نصیب کا مله ډیر قیمتي خبر ده یقینا جنت د چا ده د چا ده زما استاد دا ټول انسانان ک الله جنت تبوزي موږ به مسر الله ورشو ان شاء الله خدای دې ټول انسانيت ته جنت ته الله ټول ته هدایت نصیب کی الله ټول ته هدایت نصیب کی آی عمر ګری باندې پیریا راغلی نو غو خبر کړي وا وی مولوی صاحب ټول ته هدایت دعا کوي او مونږ ته نه کوي ما ولې نه کوم خدای پاک دی جنات ته زکه زمونږ نبی جنات ته راغلی نبی دی زمونږ پیغمبر معلم انسانیت تم دی جنات تم دی د انس او د جن معلم دی د انس او د جن استاد دی یا رب یا ارحم الراحمین
الراحمین. اللہ ٹول تا ہدایت نصیب کا. اللہ کے پیریان دی کہ انسانان دی کہ یہود دی کہ نصارا دی کہ دہرین دی کہ اندوان دی اللہ کے مجوسین دی کہ دہر طبقی والا دی اللہ ٹول تا ہدایت نصیب کی. اللہ ٹول تا ہدایت نصیب کی کہ رافضین شیعگان دی زکر دا غم دیر گندہ عقیدہ دا اللہ دی اور تا ہدایت نصیب کی. اللہ رب العالمین منتم اللہ دا ایمان والا زندگی را نصیب کی. اللہ دا ایمان والا زندگی را نصیب کی. اللہ کریم سمر مرگری زمان دی بیانات و اشاعت کی او زخو طولو تغمرونو زنب پویگم زنتہائی کمزوریم زد اصلاح دا پارا دا ارچانا دا امید ساتم مزمان اصلاح کوئیرونو زگز بندہ دا اللہیم او دا بندہ دا اللہ نا قولنم خطا کیگی فعلان بمتی کیگی من دا چاپ اعتراض نا خپا کیگو کہ من دی سغلتی گوری راتا دی وی دا بچی پشان دی کتی نا کشریم کرانا مشران دی دا بچی پشان دی راتا وی کہ امزولی می دی دا ورونو پشان دی راتا وی کہ کشران دی دا یو شاگرد او دا مرگری بصفت دی راتا وی زکا زکا امزور ہیم خدا نہ خستہ خدا نہ خستہ چہ زما دخلین دا سے خبر لاڑا نشی چہ پزید دے چیزم اللہ برازی شی اسے نہ خدا نہ خستہ حقیقی معشوق ناراض نشی اللہ ناراض نشی. یا اللہ من تخبل رضا را نصیب کا خپل لقا را نصیب کا. دعا او کئی زما والدین تم دعا او کئی استادانو تم دعا او کئی اللہ دے ٹولو مغفرت فرمائی. اللہ زمن کامل ایمان نصیب کی. مرگ را روان دے اللہ دے مرگ نہ راتلو نہ اڑان دے اڑان دے مو اللہ پ جنت کی دخپل مکہ دیدار نصیب کی. اللہ بار بار منصیب کی جن کے حرمین شریفین را نصیب کی. اللہ اللہ جن کے مد حرمین شریفین ملاقاتوں نے نصیب کی. دا سمر مرگری چراغلی یا اللہ پور تک الہ سن اللہ تا پور تک دا سی اچھتی دا سر نم دا سی بر انی سی آجزی سر انی سی اللہ دا جی سمر راغلی اللہ دا ٹول ستان کان بندگان دی اللہ تو ورت دخپل رحمت بغی کی ار وقت زی ور نصیب کا. اللہ چی دوی ذکر کی برکت و آچوا سخا کی مال کی برکت و آچوا بچو بانے علم کی بچو پہ علم کی برکت و آچوا سمر مسافر بار ملکون کی دی اللہ دا دوال و جہان و خوشالی نصیب کا. بیمارانو تا اللہ صحت کاملہ عاجلہ نصیب کا. اللہ زمان دا ٹولو پہ آخر وقت زن کا دن کی دا کلمہ نصیب کی چلا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ.